راغلاس پرونه بندال نه جی بیسره دا پختنه در نکومه چې نوی کارونه دی مخکې را روان دی خو زما ولا نه پختنه دار چې تاسو دوغانا یا دوی سندره نه وای یا نم د ویلو سپوري د دی وجه څه ده خو لا ارته هم د پیدا شوی د دې چې څه یا خپل ملګرو سره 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 یا جنونو سره هر څه ارتیا کله ارتیا پیدا شي بیا لکه پیدا شي نو د دوغانې د پر ارتیا نه پیدا شي ځکه مینه دا ویل ښه او کمپوس څنګه د خپل د نور سندر غړ ته کمپوس کوي چاته کمپوس کړای دا یا کمپوس که څوک د نه خوای شو کی ښه د دې فرمایشي کمپوس نه شم جوړولای فرض کزه خپل ځان ته کم مزونه جوړ کم کارونه جوړ کم نو هغه که یو چاته ما خپل ور کړ خپل خوخه نه پدې رارونو لند وخت کې ان شاء الله د پیرومت کاروان سپشیر چې دا به یو زیروي د غیمه نوالو ته یعنی با تجربه سندرغاړي سابقه دار سندرغاړي چې دې سابقه وکیل لري چې هم سندرغاړي دا هم شاعر ده مېرمن خاپیرې نغمه وایي نغمه به وایي تبرزین په اوګه کې ده یو پړق للمره راوړه بې پلوزو ته د ستورو د سپوږمۍ خبره راوړه له ترخو مزړونه ډک دي بس خوږه سندره راوړه تری ته مې راپیدا شه ربابي ملنګ راشه دلته مراد د سولې نه دی نو دا به انشاءالله مېرمن خاپیره نغمې ووي نغمې ووي دا نوم یې همداسې لږ سره ډېر اوږد اوږد دی که نه مېرمن خاپیرې نه ښه خاپیرې ده دې کې شک نه شته دی او نغمه خو زمونږ نغمه جانه ده ډېر بخښنه غواړم دوستانو چې زه لږ ناروغ یم ډېر ناروغ یم ته وویل چې زه که راځم هم خو ځان استوار نه یم دا خبرې هم داسې یو ډول ما ته خو کمزوري ښکاري نه بېخي صحیح ښکاري ستاسو څنګه دي زه لږ ښه نه یم نو دغه روان کارونه دي انشاءالله ښه صحیح ده بس هسي روان دي خير هسي روان دي ډېر ښه ډېر ښه اوس نو زه یو څو سندۍ لرم ګورم چې دا غږونه دی پیژني کنه ډېر زاړه غږونه دي دی باغ وخت کې پیدا هم نه و راځي چې واورو څومره ښه سوکو په زمينه خدای دې بخي بلا دلې مې دا واز مې ډېر اورې دلې په دې اواز زړه دغه شوما اوما د کامر من نغمه ده خو ته کې وي څوک وي او فکر کوم اوما ده که نغمه ده نغمه ځواني دي اواز ده کنه ځواني ده وخت هما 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 ایو سندرغړې شته ده ها اوما خدا نغمه وا ها او کرم او چې د ځواني اواز ده یا غلا ښه سيد راځي بل سندره ورو دیم جی په دوت خانه پلک دانه یم دې ته کله زده پیر خطاب کوم ورځ د دومره مخلص خپل کار کې خپل هنر کې استاد ساربان عبدالرحیم ساربان خدای دې وبخي سیدا جاویدان ډیر خیر ټوکی هم کوي جاویدان زوایمه زوایمه ما چې تر ټوکی نه دی ویلی تاسو نه ام نه دی ویلی مونږ چې اول ځل ولید کنه مې مخ جاوید چان یو کس نه لیدل نه معلومیږي نو ډیر خو شخصیت خو ټوکی لري د خیر نه کنجوسی کوونه کې کنه زمونږ لیدل سره مې ز معمولا خبرونه ټوکی رانه هیری شي خبرونه کې خو یو ټوکی ورته هم شاید د لیدونکو زما د وطن خلکو اوریدلې بي تاسو به اوریدلې بیا نه کوم سره وای لاړو هاشتا نو بیرته چې راستون شو د کلی دا مراسم چې تیر شول د حج د خبره تر تیر شوینو څو ورځې بعد د کلی دکان ته ولاړ نو غلطه دکاندار تی وای غزما د حسابې کتاب چر واخله دکاندار دې خوشحال شو چې دا ګواکې غزما پیسې راکې کنه قرضدار دې زیات نو کتاب چې خو ګرځیدل دې ګرځیدل دې نو مې را پیدا کړې وای دا د سیب تاسو نو نو د شړی ورتلې وای دلته زمانو سره ولې کې چا جی وای ولې کې زمانو سره دلته چا جی حاجی بس پیسې قرض په ځای پاتې هغه پاتې ویل نو دا یو ټوکر ته یاد ستنه مزار کړو خیر اوسې نو جاوی جانه
بندر یو سات تاسو سره ډیر خوند وکړه زوده شپسخانی خواته ځکه چې یلدا جان هم تاسو ته څه تیار کړی دی یلدا خورکی به ډیر خوند وکړي کنه خو زما څه فکر نه وجده سره سلام علیکم سلام علیکم خوب اوسئ تشکر زنده اوسئ زنده اوسئ سلام اوسئ چی په جوړ کړل شوربا ترتیب کړی شوربا مخوش درم شوربا کنه ورسره شوم بای تاسو را بگیرین و نه د خوستونه خراب دي زه فکر نکوم چې زبر نه زه نه پر منه زه خرم منه زه خرم منه زه خرم منه زه خرم منه خو زبا لګو څه کوم بس ښه سيد یو قشوي غوند یو شي کنه یو دقه یو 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 ژوند دی اوسه نو تا دې بس درکم پسو نه زه په یو قشوغه نه مړېګه ما ډیر خوندور ده خوندور ده کنه از ما خو ځم کور کې کله کله خپلې په خو شو یخني دوله کله چې غنه شو وروده نه یخني دی بل څه په خو هغه دی وعده کړی چې موږ ته په خو مزګور چې کله خپل وعده باندې وفاق نو هغه کول جوړول خیره خامخه باید زو په زته نه به ته دی خاطر ازو ښه پیسې ورکې ته ولاړ غوډه مرزه کې ما وی کې پیسې ته شکر ته شکر ها ډیر زیاته مننه جاوید جان چې راغلی خوښ کوم او ډیر خوند کو دی بندر خو هغه څه چې دی د ډیر سندرغانو غږ وستې شي هغه فرمایش کزن ډیر کلک شوی نو په زوره ورښونه کې وړي خود د واکن چې طبیعت ډیر زیات خراب دی او دا د ډیر لویواله ډیر مننه چې طبیعت خراب راغلی او کور دی ودان زغړم چې د دې بندر اختتام یا د دې راغونډه په دې باندې کوچې وطن مور زمون ډیر خدا سندره با ډیر خدا اجرات ورته ډیر افتخار سیده سم ډیر مننه چراغلی خیر سی او اخره کې دانی چې به وای چې د خبرې ته پرې نه خودم نه اخره کې کملنده وینا لري ها اغه ته تاسو اکثر د پیغام ورته خیر ما پیغام خو باندې وي خو زه غواړم فقط خپل مزول ته خصوص هغه چاته چې ژوند کوي مشترک کار کاري مشترک خلکو لپاره دوه ورته هم شي مخلصانه کار وکي د هدف لپاره وکي او خېګنی باید پکی وي هغه کار مکو چې سرم بيټي او معنا نه لري او یو ثابت او سپیشلی هڅه نه یغه مکوي نو بیا به ورلی وای ان شاء الله سیده نو ام دې سره غواړم چې تاسو د وطن مورې زمونږ سندره مونږ ته اجرا کړئ سمه ده سمه ده ډیر شکر ته مزر بده مایکی څو زلي دغ شو په تکلیف شو د ټولو سندرې خواندې ډیر زیاتې خو راغونډو په دې سندره باندې چې وطن مورې زمونږ او دای ډالی ټول افغانانو ته خدای دې وکړي چې زمونږ په وطن کې سوله راشي او خدای دې تاسو نور هم توفیق او همت درکړي چې داسې ښایسته سندرې مونږ ته وړاندې کړي چې مونږ په دې هیله یو چې زمونږ په ځوانانو کې زمونږ په خلکو کې یو مثبت بدلون راولي ان شاء الله زه درمو دا به شل کیږي ان شاء الله مننه بیا هم یو ځلې او شپم په خیر تل دی افغانستان او دا هم وطن مورې زمونږ وطن استاد به
زمان دا ټولو موري او خزان خو چیرې ماشي زمان دا ټولو موري ستا د دردونو کاران ته تور ټکورې زمان ستا د دردونو